اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زاہد عبد الرحمن ہوتی ہے پھر بیا استاد خدمت کے حضرے میں نن منگ سرا سینئر صحافی اور پرداب نسب صدر مسرت خان آسی منگ سرا موجود تھے. ملک کے مختلف ایشوز دے وقت کے روان دی دا حکومت تبدیل شوا دا پاکستان تحریک انصاف دا طرف چکم تحریک شروع دے دا موجودہ حکومت جمعہ مسلم لیگ اور اتحادی جماعتوں نے دائی خلاف کم تحریک شروع دے آگاہی کے اڈر تیزی راغ رہے دا مردان کی پتیرا مئی بانے دا قائد تحریک انصاف عمران خان جلسہ دے جلسے دا پارا دا پاکستان تحریک انصاف مردان اچھا کم عہدیداران دی کم سابقہ اراکین کمی اسمبلی دی اور موجودہ صوبائی اسمبلی اراکین دی اگر صوبائی سیر وزیر عاطف خان بقیادت کے تیارے شروع کو آغاز کر دے آگے بارے ہم خبر کو اور نور دن تک ایشو دی چکم عید الفطر کے اور مختلف سیاسی جماعتوں کو پہنچوں کے کہ ہم آگے ہمیں میں آگے کی سیاسی خبریں ہوئی آئی کے داد برداشت سیاسی کا آدم برداشت چکم فیکٹر ہو آئے بارے ہم خبریں ہوئی آئے بار سا خبر ہوشوی پدے بار ہمیں گا زمین گا سینئر صاحب مستد آسی ہمیں سر موجود ہے مانو آخر خبر رکھو ایسے بتا دیں بخبر پروگرام کی خوش آمدید بھائیو ہڈے رحمد اللہ عدیت الرحمن صاحب مشکوری ماں جتا سو دعوت رکھو اور تاسو رے پروگرام کے شریک شروع در مہربانی ایسے ہم بار لمبے خو چسنگا ماں اخبر ابتدائی کلمات کو بچارا دل دا چکم سابقہ مرکزی حکومت اس اپوزیشن کے پاکستان تحریک انصاف آگی حکومت خلاف تحریک اعلان کرے دے اور اس چرے مردان کیوں پتہ مئی بانی دا پیخور نفس لمبے گھڑا جل سرا نو دا دی تیارے حوالے سرا تاسو زمین سامین آگا کے چھے دل دا سین صوبائی وزیر عاطف خان بقیادت کی سس سرگر میں شروع ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم دیت الرحمن صاحب سنگھ جی تاسو تعلیم دے چھے پخوانی وزیر اعظم اور تحریک انصاف چیئرمین در موجودہ حکومت خلاف د یو احتجاجی تحریک اعلان کړی دی او په دغه سلسله کې هغې د میانوالۍ نه به د دې تحریک باقاعده آغاز کې کوم پروګرام شیډول مخې ته راغلی دی نو تاسو ته علم دی چې پیخور کې په کراچۍ کې او په لاہور کې جلسې وشولې اوس چې کوم دی د دویم فیز کې د پنجاب د مختلف علاقو نه علاوه زموږ په صوبه کې هم هغې جلسې شیډول کړي دي په کرک کې دا په ثوابه کې دا اپټاباد کې او په مردان کې چې کومه جلسه ده دا په 13 تاریخ باندې د دې میاشتې لکه د مئی په 14 تاریخ باندې به دا جلسه کیږي دې لپاره تیارې زور و شور سره جاری دي. 13 ورځ چې کوم دی د عاطف خان په اجره کې چې کوم پارلیمنټیرین دي د هغې یو خصوصي اجلاس وشو او پای کې سرکرده چې کوم د هغې مقامي قیادت دی کوم کارکنان دي هغې هم شرکت وکړو او په دغه اجلاس کې دا فیصله وشوله چې د هغې لپاره ځای وټاکلی شو د ځای کوم زمونږ ریلوې سټېشن دی مردان نوخار روډ باندې دغه ګراوند چې کوم دی ریلوې سټېشن چې ماضي کې هم دلته مختلف سیاسي جماعتونو جلسې کړې پخپله باندې پخوانی وزیر اعظم عمران خان هم دغلته جلسې کړې دي. یو ځلې بیا به دغه ګراوند دغه علاقه چې کوم ده د دې جلسې لپاره سجاویږي د تحریک انصاف غړو چې کوم دی نو دې حوالې سره باضابطہ طور باندې ڈپٹی کمشنر تا درخواست ورکړې دی د جلسې د اجازت دپاره او اطلاعات داری چې اجازت چې کوم دی نو هغې ته ورکړی شوی دی. نن اوس چې ستاسو پروګرام دا راتلم او دې کې مې شرکت کو نو هم د عاطف خان په ځای کې یو ګڼه یو لویه جلسه چې کوم ده د تیارو حوالې سره وه چې د مختلف حلقو نه د هغې چې کوم سرکرده کارکنان دي عہدیداران دي او ورسره ورسره چې کوم ایم پی اګان دي سینیټران او پخوانی چې کوم وفاقي وزیر او وفاقي وزیر مملکت علی محمد خان صاحب هغه هم په دغه جلسه کې موجود په دغه والي سره هغه مختلف کمیټې جوړې کړې دي انتظامی کمیټې د جلسګا کمیټې د رابطې کمیټې د انتظاماتو انتظامی کمیټې نور مختلف کمیټې راکړې دي دا هغه لپاره یو چیلنج هم دی. په دې لحاظ سره چې مردان بنیادی طور باندې کوم ګورو په تیر الیکشن کې او بلکې هغې نه مخکې چې 2013 کې مې الیکشن و هغې کې هم که زه دا ووایم چې کوم نشستونه دي اغستونو دا د تحریک انصاف خار دی او یقینا چې دونه لوی منډیټ دلته په قومي اسمبلۍ په دریو نشستونو کې دوه د قومي اسمبلۍ په صوبایي اسمبلۍ په اتو نشستونو کې اووه نشستونه چې کوم دي د هغې کې دي نو یقینا دلته چې کوم دا جلسه ده نو زما توقعات او زموږ چې کوم سوچ دی کوم راغلی دې منډیټ په لحاظ سره
سون اسپیکټډ د جمن با دانا کسان چې اج جگہ ترا ولو زرګونه لکونه سون کسان هدا سب سیاسي جلسه تاسو کتلی دو منګم کتلی دو چې سون جلسې نو منګه زما خپل لغدار چې کله یو جلسه کې دا شل زرونه تعداد سی واشنو بیا تاسو ته لکونه ویل شي نو دا چې کوم ځای دی ټاکلې دی کوم ځای دی خوښ کړی دی نو اېته ګنجائش تاسو مونږ ټول مونږ ته معلوم دی ګورو به چې دا تر کوم حده پورې دا خلک چې کوم دی راځي خو مونږ دا کتلې دي ماضي کې چې د عمران خان ټول جلسې یقینا بالکل بالکل دا شل مکمل دا بڑیر زیادی او خلق بڑیر زیادی بل منگو قتل کنا ہدایت صاحب چکلا دا حکومت خلاف عدم اعتماد کامیاب شو او عمران خان کال ورکن پٹول ملک بغیر سرغن چکم دینو پا زرگون خلق رو تلو پا مردان کے پا روزی پا دوران کے مختلف زینوں کے دی اجتماعات اکڑ پا دیر گن شمیر کے خلق رالو کالج چوک کے پے در پے دی دو درے جلسے اکڑے روستم کے اکڑا گڑی کپورا کے اکڑا تخبے کے اکڑا پکاٹلنگ کے اکڑا نو دا چکم صورتحال دی او کم حالات روان دی نو دیکھ دا تحریک انصاف گراف چکم منگتا پا حکومت پا دوران کے دا سخت کارے دا چکم مہنگائے او دا بے روزگارے او دا حکومت دا پالیسو قبل دا گراف رست رست خط رہتا دا دے عدم اعتماد دا تحریک نا پس چکم دینو یک دم پائے کے اضافہ شوے دا زما خپل دا خیال چې خلک په ډیر ګڼ تعداد کې شرکت کوي یو اضافه شي خدام او دا وایي چې لکه دا هو انډرستود چې را چې کوم پولیټیکل حلقي دي یا سیاسي حلقي هغه دا چې نه خاصه دا ذاتي شو چې دا وخت نه مخ کې د اقتدار نه کوشش خو اوس چې اپوزیشن جماعتونه او اقتدار کې هغه لګیا دي دي چې کوم وعده کړو خلکو سره کمه رائے کړو نو هغه هغه نیگیټیویټی خلکو ته یا بل پر دي چې کم وزارتونو کې کم ایرریګولریټی کړه هغه دا کې آیا تاسو دا غړې چې کوم اوسم چې دی پی ٹی آی سره دی اده سر چې کوم تاسو خبر کوي په پی ڈی ایم کې شامل جماعتونو دا غې نه علاوه نو پای کې موږ وګورو نو په مردان کې درې غټ جماعتونه چې کوم دین هغه دلته خپل کردار خپل رغلو وبي یو پای کې ان پی دا بل پیپل پارټي دا دریم چې کوم دی جمعیت العلماء اسلام دی نو مس او سلورم چې کوم دی نو دا مسلم لیگ نون دی دا مسلم لیگ نون خو موږ هیڅ سرگرمی د دې حکومت دراتلو نه پس موږ نه لیدلې دغه رنګ دا پی ټی آی ساری دا این پی موږ قتل چې 13 ورځې هغه دلته پریس کلب مخې ته یو احتجاج وکړو مظاهره وکړه دا مسجد نبوي د حرمت په حواله سره جمعیت وکړو نو آی کې تعداد چې کوم دی نو متاثر کن نو ځکه چې دا ډېر لوی جماعتونه دي د دې دلته غټ ووټ بینک دی په تیر بل دی اتی الیکشن کې تاسو قتل روزه یو اهم فیکټر وګڼه چې ادي چې کوم جلسه یا کوم نه کنه هر پاک نه 2 بجې 3 بجې و او روزه مو رمم ونه تا دا غنه چې لکه دا یقینا دا رغه خو لکه دا حکومت راغله 15 ورځې شوې دي خلکو دا توقع چې کوم جماعتونه په دې حکومت کې شامل دي نو غیب خپل سرګرمه او خپل لغه بخي نو دا غیب خوشاله موږ سره جوړې سولې چې حکومت دلته راغې نو سر ریلی موږ ولیدو او هغې په مقابله کې د پی ٹی آی موږ ډېرې سرګرمې ولیدې چې په حکومت د خاتمې نه باوجود هغې د شپو دلته پروګرامونه وکړل ما تاسو وړو وړو کلو اور هغه کې پروګرامونه وکړل 15 تحصیل دا د هغې اور هغه موږ ته موږ ته د نورو پاټو ما ته داسې سرګرمي چې کوم ده په دې دوران کې مخې ته نه راغلو بلکې تاسو وګورئ نو د اختر په دې ورځو کې چې کوم د این پی دلته زموږ مشر دی حیدروتی صاحب په خپل په مردان کې موجود نو هغه لندن ته تللی خپل اختر چې کوم دی په لندن کې موږ خبره کوو خو دا اختر کې تاسو مختلف پولیټیکل فکر سره ملو شو جی او ای اوجه رونکونه بحالو دا سیاسي خبره ترې کې حیدر خان لندن د لاندې راغو ورګان افسر خو چې کوم مختلف دو لکه عاطف خان شو حمایت بهار شو خواجه خان شو او داسې نور داغي چې اوجه رونکونه بحال تاسو دا غړې چې رقم مخالف سیاسي جماعتونو یا اپوزیشن جماعتونو هغه سب پلان کوي دی حوالے سره چې د دې مد مقابل صدا چې پروګرام پلان کیا نو سره هغه هدا سه موږ ماضي کې هم کتلې چې دا قسمه اخترونه ورالل نو د دې اجرو روایتي چې کوم رونکونو به ابا بحالو خو موږ دا وګورو نو 1300 کال داسې هغه روایتي رونکونه موږ په دې اجرو کې چې کوم د سیاسي کارکونانو جوش او خروش دغه په ګڼ تعداد کې تګ را تګ د جرو کولا ویدل لغه امنګ ته داسې نه خریدا چې موږ د دوه درې کسانو تاسو کوم ذکر وکړه
حیدروتی صاحب ادم موجود گئے وجہ باندھے ٹول رش چیک دین ادا حمایت ما یار صاحب پوجرہ کے پڑیر گن تعداد کے التا خلق چیک دین ما یارو کے داغی ابائی کور تھا تلیو اگی تو مبارک ہے دا پارا التا زرے دا پارا دغه رنگ د خواجه خان یو روایتي رغدې له خود پاټې نه زیات دغه ذاتی چکم شخصیت ته د لا پردا رکی د دین علاوه که تاسو ګور نور امپیګانو صاحبانو کې دي چې خپل خپل علاقو کې خپل خپل کلو کې دغه له خلق کم روایتي تور باندې راغلي خو چې مونږ کم خلکو ته وایي کوم سیاسي خلک وړ رونق به و مټایان به و داسې جته براتل یو پسونو خلق براتل په درزونو غیب یو براتل بل ګروپ به تو بل براته اگر قسمہ سلسلے منگ تپا نظر باندھے نہ رات لے اچھا دیکھیے تازہ گڑے بتا خبر ہونا ہوں اونچا دیکھیے لگا سیاست کے دم برداشت دا لگا دے مخ کے با مختلف سیاسی جی بات ہوئے نہ سو ڈسکشن میں کو پازیٹیو لگا رکھو اس نہ لیڈر کے دم برداشت تھی اور نہ کارکن کے برداشت تھی نہ تازہ گڑے چی دا کب گیر درنگوں نے متاثر کی گی یا متاثر شوی دی دے وجہ دام دا چہرہ کم سیاست کے دادم برداشت یو لہر راغلے لینو دام کی دیجی جی بالکل دا یو ڈیر افسوسناک روجان زمین پر سیاست کے متعارف شو چے پخل کو کے آدم برداشت برداشت رغش کم دے ختم شو آدم برداشت چے کم روجان دے دا ڈیر تیزے سر رغش شو من گورو چے دے حکومت دا اپوزیشن چے کم نوی حکومت راغے دے پر نتیجہ کی ما دو درے واقعات نوٹس درے واقعات چکم دین زما پن نوٹس کیری یو پ بشخاری پہ علاقہ کی یو زوان چکم دین پدے وجہ بانے مبینہ طور بانے خودکشی اکڑا چھ اگر بچ زما عمران خان حکومت خاتمہ او دار اگر پر یو شاکو دغه رنگ پمایارو کې دوو پاټو کارکونانو ترمنځ جګړه شو پای کې یو کس چې کوم دین قتل کړی شو د دین پس بل جمال غړی کې جلسو شو دا په کالج چوک کې جمعتون کې دا تو مې مې رغ روان دي په کالج چوک کې یو پاټه جلسه کې دا یو بل پاټه کارکون راته هغه سره مار کوټایي او تشدد شنو دا یو خطرناک روجان دی د ټولو سیاسي جمعتونو دا ذمہواری ده چې خپل کارکونانو تربیت وکړي او لیډرشپ هم دا چې کوم بره زمونږ کوم لیډرشپ دی د مختلف جماعتونو هغې د مهرباني وکړي پر خپل بیانیو باندې د لیکونت نظر ثانی وکړي او په معاشره کې چې ها آلریډي خلک چې کوم دي د بیروزګارۍ نه د مهنګایۍ نه ډېر زیات تنگ دي اوس چرې دا روجان خدای مکه رغش نو کور په کور باندې کلی په کلی باندې په کوسه په کوسه باندې په حجره کې او جماعتونو کې نو خدای مکه دا معاملات چې کوم دي څنګه چې بعضې خلک وایي دا بر خان جنگ طرف ته ځي د دې لپاره ټول قیادت ته زمونږ دا درخواست وي چې هغې دې کینی او په سړه سي نه دی د دې ساحل رو باسي مختلف سیاسي چکم ایشوز ہے مانا خبر اکڑا پدے بدے کی چکم اختر کی کم دا مختلف سرکاری اداروں کم کارکردگی ہوا آئی مانا پکا جمع خبر اکڑے کم چیزوں تا ڈبلیو سی سم والا ادھر وزے دائی ورکران چھوٹے منسوخ کڑے ہوئی لگے ہوئے صفائے والے سرانی ہو کردار ہو دا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کم چا ڈی سی پا قیادت کے آگے لگیا ہوا ہوتا تا چچا زائد قیمتوں وصولوں چاہے کساوان ہو کا ٹہران ہو آگا جیل تبدیل دی اور لس اور شاہی مجیب کی ہم نے پڑھوں بھی زندہ قدم نے پورت شدید بارے میں ان شاء اللہ ہم خبر رکھوں منگ سروں سے پروگرام پورے احداد رحمان اتری اور کی اجازت دارا پامان